संगारु किशवी सदा खुशाले शड़ प्रोत दे ननस्ता द जहां खुदे दे खबर दे दस्ता मन के लरे तहया धनिया बे रिजा पत निष्ठ से चरत बोतले दा फून एम बन रवान दी ददी चरत तले वे रिजा आहा आहा मा नन स्ताद लास द ममा सुना इंसल्ट शवे दे तात संदाजा श्ता बाबर आगाज नियाबेख पले गायने कॉलेजेस लबोतलुम ته دروغو دا پاس دروغوی دغا خو ما غختل چه ته دا خپلو دروغو دا دوکی پا زریا پا خپل دا بابر پا نظرونو که او غرزیگی او دا دروغو ما جبی نورم دا غر پشان سوزی او پا ما بس خبرم رانشی زد خپل ماما بیزتی نشم برداشت کولی ریجا او یو خبر زما پا کلو غوگونو اورا स्टार ट्रीटमेंट पर माँगा जाए कि कम जैसे मम्मा गुआड़ी, अगर जमां मोर दा, समाधा पर चलता गलत सोचने का ये गा, और वर्षा सूर्यों का गेटा, वर्षा और माफियों गुआड़ दा गेना। दादी तुमरा माफिया न उस इसाजत निश्चले, सुबह चे जमां स्तर की टीटी दे अगर टीटी शुए। I'm sorry mama, actually नियाबे माता दाऊद चे जताका में गायने कॉलेजेस ल اگر دا میرا مغل نم زیادہ خدا دا دی مطلب دالے چستا زما پا یو خبرم یکین نشتا نا ماما دا سی نا دا پلی زما پا پوزیشن دا پویدو کوشش ہوکے تنیا بے پریشر پا ما دیر زیادو دروغ ماما آیا رجا دی دام را مدو کی لگڑی را مامو پی جندی چتا دا خپلی اندی چرتا تلل نگواری کا نا نو اسو کم تانشی بوت لے او یو خبر بلا میاد ساتا زد بابر موری مانا زیاد داغ دا خو سوچ سوک نشی کولی نیا بیزه یوازه پر خودم او دا ټولو مخکې مجرم کړم ریجا اوس هم لا تاسو راوښته خپل دوست او دښمن کې فرق کول ستګه چتا اندازو شی سوک ٹھیک تھی او سوک غلط تخ پلستر گنا دا پٹے لری گزارا کا چرتا داسیو نشی چتا درزخری ہیا پلیز تماوس ڈسٹرب کوا ما خپل سنسیئرٹی خپل جان سر کیدا ستا ہم درد ہے ستا خود غرضے ٹولے زما وڑان دی دی کما خپل خود غرضی شروع کڑا کنا نستا نصیب کی با بغیر دا ڈگرو نور سم نہیں تاسو چه سوویل ما آغا اکڑل گوڑاگی جوڑو شمس تاسو دل آسونو او تاسو تاسو ریٹن کے مال اسر را کڑل رسوائی او آئے نیابے تاسو زوالے داسی یواز اکڑا ما تاسو زوالے یواز پر خود مولارے ما ہوس تاسو لاس نیوالے او ام تاسو زکندی تو ورزولم بندی کا تا کمزور خلقو پشانتی گلی مانی زما مضبوط ارادے مضبوطولا نا پس کمزور کولوان ام تاسو یہ ہاں مام تا یواز پر خیوی چی تا مضبوط شی تر صوبہ زما پاس را گرزی سا غوانم چی تا دا توفانون ساری جنگو کی کم کور کی چی دا حیا پشان حریف بی حل تا بغیر دا مرستم جنگ کو لیز دکا ہو نیابے اس خومو پریدا او رازا ما سارا اس تا سما چرتا بوزے نیابے سوال مکوا رازا موسیقی
جنیابه تو استا مور ریجا تا او ما تا گوتی نیسی داغی جواب در کول لراغلیم ستا دا مور پا نظر که تا دی کور انگور صرف حیا دا تا ریجا پا مور جولو دو ستا مور آنو خوشحاله نشوا ستا سودا سوچ غلط تی نیابه سوچ زمان نه ستا غلط تی او پا دی خبر تا خب پویگی دا حیا دا منی پاولان دی ستا دا مور مور ولی جر تا روکا شوی دا او پا ماجبی نیسی تبار نشتا ولی چی اغا دا ریجا مضبوط قدمونا کم زورو کولو دا پار سا نیابه پلیز خبری بدگمانی دومر مزیاتوی چی دا هر رشتیا پشا تاسو تا شخ کاری زده بوتان و غیبت پا گناه که راتلل نگوارم کم چی ما تا صحیح کاری اغا ما اووی ما ریجا زان سر بوتلی با خبلا مورد پویا کا زمان دا ریجا منس که دی نرازی بابی تا سره می خبره کول غوختل س خبره کول غواړی تاسو س خبره د چداغي په پټولو تاسو رجا په د کور کې نورم مضبوطول غواړی کما خبره زما په خیال کې ناراضي ز چې درنه س خبره ته پوس کوم اخو تاسو ما ته ویل شي ارسلان ته تاسو غلط فهمی شوی دا داسې سم نشتا د رجا په حق د ضرورت تاسو سره صدا سشتا د کمی په وجه چې داغي پوزیشن په د کور کې کمزوري کې دی شي خو تاسو به داسې هیڅ نه وایې هغه په دې کور کې ستا جلد کمزوره کې لګیا ده ایو تی چې هغه نورم مضبوطول غواړي په خپلې بربادۍ اخر داسې څوک چپ پاتې کېدای شي ایم سوری زه خو په تا باندې هیڅ نه پوهیږم بابره کستانیا خپل خوشاله پوره کول غواړي شوق سره دی پوره کی خو بچي ګوره ته خپل ذمہواره هیرنه کی پلیز تاسو بالکل ٹھیک وایم ماما او ما ته دې خبرې پوره احساس هم دی او وګوره که رجا د ډاکټر همیرا مغل نه مطمئن نه نو بیا خیر دې چرته بلی ډاکټر نه نمبر واخله ماما تاسو مه پریشان کیږئ زه به هندل کم یا خدایا اس پس کیگی د دینه مخکی چیز سے غټ مصیبت کې را ګیرا شم مالا د دې مسلې سے حل را وستل پکار دی هيا بچی تا خو د وخت نه مخکی زړه وجل زدک د زړه وجل خو ماته وخره خېلې دی هيا ماته پته لږه تا ماته کلم د روغ نه دی ویلې او نه درانه خبره پټه کړې دا پته نه لګی ولی ماته داسې لګی چې تمانه سره خبره پټې نه ماما زه تاسو نه سم نه پټوم ضروری نه ده چې ته هر یو خبره ما سره شیر کی یا ما ته وې خو بیا ما سره دا یاره ده چې اسې نه ته په ملګرتیا پاللو کې په څه مشکله کې ګیره شي نه داسې هیڅ نشته او تاسو بالکل مه پریشانه کیږئ ستاسو د امید واګانې همیشه ما سره دي زه به کلم نه بیلم تاسو فکر مه کوئ هلو بابر خیر خدای ری جادا دوم را لیٹ تی فون ولی اوچت که ما ایکچولی امستا بار کی سوچ کولو خا سو سوچ تی کوزا ما بار کی ام داغا چه تو سمرا خیی او زما سمرا خیال کوی او تا تا پتا چستا بار کی ما سو سوچ کولو سو داغا سوچ می کولو چی نن موږ دواړه آؤټینګ لزو ریئلی او زه رښتیا ویم نن به موږ دواړه ډینر بهر کوو او ښه ډېر شاپینګ به کوو او ته څومره ښه یې بابر زه به ستا د راتلو انتظار کوم اوکې زه درځم او رښتیا خیال ساته ده ځان توم بای اوکې نیابه دا جوړا څنګه ده تا سره خواري او سوټ خو لیک کاری چې کم دی خوخي واغونده ثانک یو دا دا کم زه تیاری ده د بابر فون راغلی او هغه ما سره پرومیس کړی چې ما به شاپینګ لبوزي او ډینر بم بهر کو دا
دا خو ډیره د خوشاله خبره ده. خپل خوشاله د حیا نه پټ ساته، چرته د نظر نه شي. جینیا به زه تیارېږم، راځم. نن ښکلی ښکاری، او د دوو ورځو نه چې کومه تاته انزایټي ده که نه، د هغې نه هم خبرې. بابر ته دومره بیزی شوي او ته خبرې چې ته دومره بیزی او مالا توجه نه راکې، زه څه عجیبه غونته شم. څوک هم رجا، تا ته خو پته ده که نه چې بزنس لم ټایم په کار دی. خبر یم. دا راته وایې مونږ چېرته ځو؟ چې چېرته ته وې هغه ځای ته به ځو، او که چېرې د هغې نه مخکې ته به ما سره یو ځای ته ځې. ها چېرته؟ سرپرایز دی رجا. بابر ووایه که نه، تا ته پته ده چې ما کې بالکل صبر نشته. خدایا، یو خو ته ډېره بې صبره یې. مونږ ډاکټرې له روان یو ستا د چیک اپ لپاره. اوکې؟ څه یو ځل بیا چیک اپ؟ بیا د چیک اپ څه مطلب شو؟ ته خو داسې ویل که چې روزانه ستا چیک اپ کیږي. بابا سټوپ د کار. ارې جاب څه چلو شو؟ ستا طبیعت خو ټیک دی که نه؟ بابا زه نه ځم، پلیز گاډی اتروا. ارې جاب بس لږ لار پاتې ده، پلیز لږ غوندې صبر. په ما سم سر ګرځي. ته مالی ته دې ځای نه جوس راواله. لږ صبر وکړه، دې مخکې ځای نه تا له جوس روړم. اوکې؟ ته ټیک یې که نه؟ زه ته کښېنه، زه تا له جوس روړم. ښه هلو هلو نیا بے، تا دمرا ورختا ولی نیا بے؟ نیا بے یو غټ گڑبڑ شو. تا دا آؤٹنگ دا پارا تلی وی که دا گڑبڑ دا پارا؟ نیا بے بابر مازان سره ڈاکٹر لبوزی چیک اپ دا پارا. نو اوکا چیک اپ اوس سکے دیشی چی کلا ڈاکٹر رشتی ہوئی چی تا امید سرنے؟ نو ورتوایا چی غلط فہمی شوی دا. نیا بے هلو هلو یو سو مچ حیا، تا ته څنګه پته ولګېدا چې دې وخت زما کافی ته ډېر زیات زړه شوی دی؟ ځکه چې په کوم وخت کې تاسو بک ریډنګ کوئ، ما هغه وخت په کافی سکلو لیدلې. دا خو زما د اسکول د ټایم نه عادت دی. خیر، اسکول نه راته رایاد شو، ته خپلې یونیورسٹی ولې نه کنټینیو کې؟ اوس خو ټول خواهشات لکه چې چېرته ورک شو. الا تا څنګه خبر وکړه؟ او زما په موجودګۍ کې خو چې ته بالکل هم نا امیده نه شي. مایوسی انسان په لږو اوبو کې هم ډوبوي، او بیا ته خو دومره طوفانونو نه تېره شوې یې، جنګېدلی یې. انشاءالله مخکې به هم اسکې سترګې یې، او بیا زه خواسم تا سره یم. هم ستاسو د سهارې په وجه خو زه د هر سخت وخت مقابله کولو قابله شوې یم. ګنې په ما چې څه تېر شوي، هغې نه پس معاشرې څه خپلو به هم نه قبلولم. هیا بچی که زړې خبرې دی عمدغه سې د امیل په شنغاړه کې اچولي، نو کله به هم په خپله جوله کې خوشحالۍ راټولې نه کي. خوشحالۍ دپاره په خپل ځان یقین ساتل ډېر ضروري دي. رجا ته وګوره، خوشحاله اوسي، د چا پروا هم نه ساتي. خپله ژوند تېری او په خپل ژوند کې مشغولې. رجا خپله ټوله دنیا خپل ذات پورې محدوده کړې ده، ځکه هغې ته د خپل ځان نه بغیر بل څوک نه ښکاري، او په دې وجه د هغې چېرته د تلو راتلو خواهش هم نه دی پاتې. خیر پریدا، ما ته را یاد شو چې بابر نن رجا بوزی د چیک اپ دپاره ډاکټر ایله. چیک اپ دپاره؟ رجا، رجا تا چرته لاړه؟ دی خو ما ته وی چې ما له جوس روړه، پته نشته خپله چرته لاړه.
سمرا کیر لستا وینا خو کول پکارو کنه خدایا موبایل ایم گاڑی کی پریخی دی دنیا بین تپوس کوم داولی بیا بیا کال کے پریشان دیکھڑا ما یہ رجی ڈاکٹری لے نتلی رو بابر تبا دی صفا ویلیو ما تا دا کال سفیدا نیابے देर जाता उस तो बिया बिया फोन वाले को बाबरा तो जिन्या बेज़ खबर को और तासु माता दाऊ आये ची रिजाख पल चेकअप वाले न गए अगे तासु तकाल वाले को प्लीज माता हुआ है बच्चे नन सबादा जिन्या के दख पले मर्ज़े माली की अगे खपल चेकअप वाले न गए न पोएगा माँ निया बेज़ आज माता सवाल जवाब न दे तासु जमाना से फटा हुए सफा सफा हुए खबर सदा دا خپل خزنه ته پوسوکا ما ته سپاتا دا زنیم داغي مرګر خو یې نه چې د زړه ټول رازونه به ماته وي خو نیا به پته نه لګی چې رجا کم طرف ته لاړه چرته لاړه څه مطلب اوس پور هو تاسو را و هم په دا خبر خو زم پریشانه ما غي د پر د جوس اډر ورکو چې واپس رالم نو په گاډي کې نه و او موبایل په گاډي کې پریخه دي زه خدای زی دل تکورم خو تاسو پریشانه کیږئ ما واه ما ماته موایخه اوکي अल्लाह चता रिश्का या टैक्सी में लौशी जे जदा बाबा ना मखे कोरता लाड़शम मन के लरे तहया फारिद भाई तासु प्लीज मा कोरतो रसवे जदा हया पर बारे के से खबर कोल ना क्वाड़म बाराम के ना इला हुमा तनन मौका मिला उशवा सिदहाया सरदहरे ज्याते बदला वाखलम फारिद भाई तासु मकम से तो बोझे तासु गाड़ी उदरवे जब टैक्सी हु कमा हम गले होसा मन के लरे तहया